او د جګوله تا خو د جمیل داسې خوشی کړی دی چا کور ته ننوتلو په شرمونو به شرمېږو. نن ما ته دوا وکړه چې زه ستا په شان لیونی شم او په لیونو کې شمار شم او د لیونو دنیا ته لاړ شو چې هلته نه د چالم سنی او نه د رقیبانو تهمتونه. که کنځلې نه دي کړې خو خبره غلطه کوي. زمونږ پلار لاجوندی دی او دا د حصي بیلولو خبرې کوي. کجی ته به موچا کوټه زتا پس ز ډیر خپم سم خبره گئی کرا ورک خپل روړ له حصہ حقی جوړی کی سپر کټی هو نه دی کنا. یا پروردگار الما تا پکم امتحان کې دی واچولم زمانه د څکما ګنا شوی دا